د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په تېره اونۍ کې د ملي تدارکاتو کمېسیون نوبتي غونډې ته چې د روان 1403 لمریز کال د سرطان میاشتې په 18 نېټه په مرمرینه ماڼۍ کې جوړه شوې وه، له اجنډا سره سم 22 پروژې د بحث لپاره وړاندې شوې چې له جملې د 12 پروژو قراردادونه منظور، د درېیو تعدیل او د 9 پروژو د قراردادونو په اړه ټاکل شوې کمېټې ته دنده وسپارل شوه چې په هر اړخیز ډول یې وڅېړي او خپل راپور د ملي تدارکاتو کمېسیون له مشرتابه سره شریک کړي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر خوند په مشرۍ د روان 1403 لمریز کال د سرطان میاشتې په 19 نېټه په مرمرینه ماڼۍ کې جوړه شوې غونډه کې د اړوندو سکټوري وزارتونو او ادارو له مسؤلینو څخه ازبکستان ته د اسلامي امارت د اقتصادي پلاوي د سفر پر مهال د نهایشو موضوعاتو د تعقیب لپاره ځانګړې کمېټې وټاکل شوې. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر خوند د روان 1403 لمریز کال د سرطان میاشتې په 18 نېټه د صادراتو ملي ورځې په نمانځ غونډه کې ګډون وکړ. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په همدې مناسبت جوړو شوو مراسمو ته وویل ټول هیوادونه اړ دي چې د خپلو نسبي اړتیاوو د تأمین په موخه د صادراتو او وارداتو پر اساس له یو بل سره تجارتي اړیکې وپالي، او هغه هیوادونه چې د صادراتو اندازه یې زیاته وي کورنۍ تولید یې پرمختګ کوي او د اقتصادي ودې جریان یې ګړندی کېږي. محترم ملا عبدالغني برادر خوند وویل په همدې موخه د عالي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د حکم پر اساس له نړیوالو معیارونو سره سم د کابل په ګډون د هیواد په شپږو ولایتونو کې د صادراتو د پروسس زونونه جوړیږي چې د ځمکې د انتقال او ملکیت چارې بشپړې شوې، او په نږدې راتلونکي کې به د صادراتو د معیاري کولو لپاره ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. چند دکھنم